بسم الله الرحمن الرحیم. زمون سره مایکروسافت ایکسل سٹارټ دی. نن چې کوم دی زمون سره په مایکروسافت ایکسل کې آټوسم کلیر شو چې آټوسم مطلب څه دی. فار ایگزامپل ریډیمیډ فارمولې چې کوم دی اپلای کې نو د دغه نه چې کوم دی څه شي کولای اپلای کولای شي. نو فرست اف آل مونږ راشو دا لږ زوم کو او بیا دې کې سیلري ولیکو. یو فیډز کې سیلري نیمز واچو هغې کې چې کوم دی مونږه دلته سیلري دې ته څه کو انټري کو. لیټ سپوز داسې ډفرنٹ سیلري چې کوم دی مونږه ولیکل. اوس د فارمولا نه اپلای کې نو سنې فارمولې دلته زموږ سره په آټوسم کې څه شی دي موجود دي. اوس فار ایگزامپل سم کې دا اټومیټیکلی کلیر شوه. نو لاندې سیل کې د کلیک کو اسې اول ته په سم باندې د کلیک کو بیا پریس انټر نو اټومیټیکلی تا ته به فارموله چې کوم دی سم به درته ټوټل به درته څه شي شو شي. بیا د هغې نه بعد کو چېرته داسې بیا دلته کلیک کا او بیا واپس لاړ شه دلته ایوریج فایند آوټ کې کلیر شوه او ستې روباسي او بیا د هغې نه بعد پریس انټر نو اټومیټیکلی ایوریج به درته د کرنټ سیلري څه کي شو کي. بیا د هغې نه بعد دا سلیکټ شو دا لري کو بیا او واپس دلته مونږه کلیک ولګو بیا لاړ شو دلته کاونټ نمبر کلیر شوه او بیا پریس انټر نو اټومیټیکلی دا به درته څه کي کاونټ کي. نو دا ریډیمیډ دی چې فارموله تاسو د دې نه هم چې کوم دی دا سنې فارمولې تاسو یوز کولی شئ چې کومې تا ته میکس لیټ سپوز په دې کلیک کې نو اټومیټیکلی میکس سیلري به تا ته څه کي شو به کي. اوس دا پیکټس پکې چینج کا 44 نو اوس به ته بل میکس کی ګوره 888 دا به درته میکس شو کی. هغې نه بعد بیا دا واپس لرې کا او دلته کلیک که دغه شانتې مین وغیره چې کوم دی دا هم پکې شي کولی مین او بیا پریس انټر نه ټولو نه سمالسټ والا به تا ته څه کي شو کی. نو دې کې مختلف فارمولې چې کوم دی تاسو ته دې نه څه شي کولی یوز کولی شئ. بای ډیفالټ چې کله کلیک کوي بیا مور فنکشن پکې دي موجود دي ایف والا هایپر لینک والا کلیر شو ډیټ شو پوینټ شو فالس شو مختلف فارمیټس دي کریکټر شو. نو دا فارمولې چې کوم دی تاسو بیا د دې نه تاسو څه شي کولی دا فایند آوټ کولی شئ کلیر. او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی نمبرز دلته نه کریکټرز چې کوم دی ځان له بیا فارمولې دي نو دا به بیا زه تاسو ته په بل لیکچر کې انشاءالله کریکټر او کوډ وغیره فارمولې به زه تاسو ته څه کوم کوم. نو د هغې نه بعد واپس بیا مونږ دلته کلیک ولګو کلیر شو او لاړ شئ نیکسټ ټاپک چې کوم دی زموږ سره فیل کلیر شو چې فیل څه کار کوي. نو فیل چې کوم دی مختلف پرپس لپاره مونږ یوز کولی شو. لیټ سپوز ته فیل کې دیس کې ولیکي چې ایس سی اے نو دا اپ سایډ ته فیل کې کلیر شو ډریګ کې یا ډاون سایډ ته فیل کې داسې نیمز دي او هغه اپ سایډ ته ته څه کې فیل کول غواړي. نو د دیس نه داسې دا سلیکټ کا او بیا لاړ شه فیل کلیر شو او فیل کې چې کوم دی اپ سایډ باندې کلیک کا نو اټومیټیکلی ایس سی اے به اپ سایډ ته څه شي ټوټلی فیل شي. بیا ایس سی اے او د هغې نه بعد چې کوم دی فیل بیا ډاون سایډ ته کلیک کنه اټومیټیکلی ډاون سایډ ته به زموږ سره فیل شي. دغه شانتې رایټ سایډ ته یو میسیج چې کوم دی فیل کول غواړئ نو رایټ سایډ په دې کلیک اټومیټیکلی رایټ او د لیفټ سره به بیا لیفټ ته څه کېږي دا به فیل کېږي. اوس دې کې لیفټ کلیک کا نو اټومیټیکلی لیفټ سایډ ته به بیا څه شي فیل بشي. نو دې لپاره فیل موږ څه کوو یوز کوو. بیا په هغې کې اکراس ورک شیټ اکراس ورک شیټ مطلب څه شی دی. فار ایگزامپل دا زموږ سره اوس سره هایلایټ دی لکه هایټ دی کار نه کوي نو د هغې لپاره دې سکیما نیمز او دې کې زموږ سره جاب او بیا دلته موږ څه واچو سیلري کلیر شو دا کریټ کړه او د هغې نه بعد چې کوم دی دا موږ لږ میکزیمایز کړه زومینګ هم ورکړو چې تاسو ته په نظر باندې څه شي راشي دې فارمیټ سره او واپس مونږ لاړو
دلته صحیح شوه نو اوس وګوره نیم جاب دې کې موږ لیکل کوو چې لیټ سپوز اسد دی او بیا اسد شو داسې سیم نیم شو بیا هغې کې موږ ډاکټرز واچو ډي آر او هغې ته موږ لیټ سپوز سیلري ورکړو کلیر شو دې فارمیټ سره سیلري چې کوم دی موږ څه کوو انټري کوو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته راشو او دا موږ سلیکټ کوو کلیر شو دې ته موږ یو بیک ګراؤنډز ورکو چې تاسو ته بیا پته لګي کلیر شو او دا بیا لږ بورډ کوم او ټیکس کلرز ورته هم موږ څه کوو چینج کوو داسې کلرز چې هایلایټ شي موږ ته ښکاره شي کلیر هغې نه بعد بیا ما دا څه کوو کاپي کلیر شو دا کاپي شو که نه اوس به کنټرول کلیر شوه کنټرول به دې سره فریس ونیسي صحیح شوله څه به ونیسي کنټرول او فریس د کنټرول پریس نه بعد چې کوم دی دلته په شیټ 3 به کلیک کړي نو هله به کار کوي کلیر شو کنټرول او بیا شیټ 3 باندې دې کلیک کو کلیک شو که نه نو اوس هلته لاړ شه فیل او فیل کې چې کوم دی اکراس ورک شیټ کلیر شو آل نو آل سره به شیټ 3 ته ټوټلی ځي کلیر شوه آل سره شیټ 3 ته وزر عالم کړم ګوره ټوټلی راغلی دی کانټینټس فارمیټس ټوټلی چې کوم دی زموږ سره څه دی راغلی دی بیا د هغې نه بعد چې کوم دی فیل او فیل کې چې کوم دی اکراس ورک شیټ بیا کانټینټس کلیر شو صرف لیکل ته راخلی نو په دې کلیک کا صحیح دی شیټ 3 ته راشه نو صرف کانټینټس به راغلي فارمیټس نه دی راغلی که نه فارمیټس به ځای پاتې دی نو دغه شانتي تاسو څه کول غواړئ چې داسې کانټینټس پکاري بل ځای کې فارمیټ جوړي صرف فارمیټس هم پکاري نو هغه د دې اکراس ورک شیټ په ترو باندې تاسو څه شئ کولی راغستلی شئ کنټرول زیډ نو واپس په خپل پوزیشن ته راشو بیا د هغې نه بعد د اکراس ورک شیټ او بیا فارمیټس د پکار دی سمپل نو هغې نه بعد اوکې او بیا دلته شیټ 3 باندې کلیک ولګوه نو صرف فارمیټس بیا نخستی کنټینټس دا شی نه به سي پرېښي بیا ځو واپس فیل او فیل کې چې کوم دی سیریز کلیر شو نو سیریز کې فرسٹ اف آل لینیر نو لینیر مطلب سره فار ایگزامپل دیس کې ما یو دغه کریټ کو سلیکټ بل شیټ می کریټ کو او دیس کې مونږه رول نمبر لیکلی دی کلیر شو رول نمبر څه شی می لیکلی دی رول نمبر دا مونږ یو فیډز دی او دې ته مونږ رول نمبرز ته ورکړی دا فیډز صحیح شوه دا بیا میکزیم لږه زوم کو چې تاسو ته ښکاره شي اوس دیس کې الګ دی وایي چې زه 1 لیکم او بیا 2 لیکم او بیا 3 لیکم مسلک جوړئ کلیر شوه نو دا دوه قسمه مونږ کولی شو یو خو د سیریز په ترو باندې کولی شو بل داسې کولی شو چې لومبې 3 دی سلیکټ کړو نو داسې 2 ته وخیږه کلیر شوه 2 ته به خیږي بیا د هغې نه بعد لاندې داسې ډریګ کا چې څونه ستا به کاري نو هغه شانتي په رینج کې به څه کېږي راځي به کلیر شوه کنټرول زیډ واپس خپل پوزیشن ته لاړ شه دلته دی 1 لیکلی دی کلیر شو زه وایم چې د 1 نه ما ته تر 100 پورې لیټ سپوز 20 پورې دا ډیجټس چې کوم دی موږ ته د 20 پورې راشي صحیح شو دې څپړ کې ما سلیکشن واخیست بیا فیل او فیل کې چې کوم دی سیریز کلیر شو کالم وایز نمبرز لګي نو د 1 نه شروع وکړه لیټ سپوز په 20 باندې څه شي سټاپ شي او د هغې نه بعد دلته اوکې نو اتومیټیکلی 24 نمبرز به تاسو ته څه کړي دا به درته شو کړي 24 نمبرز به ته شو کوي ادروایز نور به نه شو کوي بیا د هغې نه بعد کنټرول زیډ او بیا لاړ شئ پیل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز او سیریز کې چې کوم دی بیا گروت نو گروت اصل کې مونږ پروډکټ دپاره یوز کوو کلیر شوه او څنګه پروډکټس دی دیس کې ما لیکلی چې 3 تینی 9 کلیر شو 9 تینی 27 داسې پسې بیا ځو که نه نو زه ورته ویم چې لیټ سپوز دا پروډکټ که دغه شانتي 3 پاړی چې ورته وګورو کې 3 تینی 9 9 تینی 27 دې په هم سره مونږ ته تینی کم 3 تینی 9 9 تینی 27 او 27 تینی 81 داسې یو ډیجټس چې کوم دی رو وایز ته څه کول غواړي پروډکټ کې شو کول غواړي نو بیا سیریز او سیریز کې چې کوم دی زموږ سره گروت کلیر شوه نو بیا دلته نه سټارټینګ واخله چې زموږ سره 3 نه سټارټینګ واخله او 81 پورې موږ ته دا څه کا پروډکټ کا فیئرس چې کوم دي دا د 81 پورې موږ ته څه کا پروډکټ کا او بیا د هغې نه بعد دلته اوکې
دا اوکې نه بعد چې کوم دی اټومیټیکلی تاسو ته به دا پروډکټ څه کی شو کی د هغې نه بعد بیا فل او فل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز کې ډیټ نو ډیټ فرسٹ اف آل ډے نو ډے مطلب څه شی دی ډے سره به اټومیټیکلی ډے چینج کیږي کلیر شو اوس نن زموږ سره تاریخ څه شی دی سسټم کې شو کیږي 13 دی که نه 11مه میاشت ده او 14 تاریخ دی کلیر او 2020 دا کال دی نو زه ورته وایم چې ما ته ډے نو ډے سره به ډے چینج کیږي ګوره 13 14 15 دا به چینج کیږي نو بیا فل او فل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز کې بیا زموږ سره څه شی دی ډے فرسٹ اف آل ډے نو بیا اوکې نو اوکې د ډیر سوه څه ډیټ به چینج کیږي چې 13 14 15 16 نو داسې تاسو ډیټ چینج کوئ یا ډینټ هم دغه شانتې به کاري غونډ منتلي دپاره یو شیز جوړوئ نو بار بار یو ډیجټس خو لیکل ګراني که نه دغه شانتې دا به ستاسو نه بیا ډېر ټایم ولي نو د هغې په ترو باندې تاسو بیا دا کولی شئ د هغې نه بعد بیا کنټرول زیډ واپس لاړ شه فل او فل کې چې کوم دی زموږ سره بیا سیریز کې چې کوم دی زموږ سره ویک ډے کلیر شوه ویک ډے مطلب څه دی نو ویک ډے سیچرډے او سنډے دا مه چینج کوه نورې ډیز چې کوم دی موږ ته څه کوه چینج کوه ځکه چې دا انګلیش سافټویرز دی او د انګریزانو چې کوم دی د هفتې او د اتوار په ورځ صحیح چوټي کلیر شو نو هغه په خپل ځای پرې کیږي چوټي او نور ډیټ په تا ته څه کوي چینج کوي نو بیا اوکې اوس وګوره 13 16 13 14 15 هغې ته لیکلي که نه نو 16 17 18 19 بیا 20 21 22 هغې نه دي چینج کړي نورې ټوټلي څه کړي دي چینج کړي دي د هغې نه بعد بیا کنټرول زیډ او بیا لاړ شه دلته فل کلیر شو او فل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز کې منت نو د منت سره به منت چینج کیږي 11 12 1 2 کلیر شو منت څونه یې 12 یې که نه نو دې سفر کې 12 راغلی بیا 1 2 3 4 اپ ټو څونه سلیکشن تا کړی د هغې پورې به منت تا ته څه کوي چینج کوي او بیا ایئرز دی چې ایئر سره به ایئر صرف څه کېږي چینج کېږي فل کې بیا سیریز او بیا زموږ سره څه شی دی ایئر نو ایئر باندې کلیک کې بیا اوکې اټومیټیکلی ایئر سره ایئر 21 22 دا به اوس څه شي چینج د هغې نه بعد بیا کنټرول زیډ واپس لاړ شه فل او فل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز کې بیا آټو فل کلیر شوه نو آټو فل مطلب څه شی دی چې دا موږ ته څه شو کوي آټو فل په دې کله کلیک کو نو د دې سره ډیټ چې کوم دی غیر فعال کیږي آټو فل کلیر شو صرف ډیټ په سره زموږ سره څه کیږي آټو فل سره چینج کیږي یا داسې ولیکو کلیر شو SUNDAY ډے کلیر شو او بیا دلته موږ دا لاندې ډریګ کو داسې کلیر شو چې دا ډریګ کو بیا لاړ شو فل او فل کې چې کوم دی موږ سیریز او سیریز کې بیا آټو فل په دې باندې کلیک کو نو منډے ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے سیچرډے نو دا به تاسو ته څه کوي شو کوي نو آټو فل دا کار هم کوي بل د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره کنټرول سیټ او بیا لاړ شه څه شي ته فل او فل کې چې کوم دی زموږ سره سیریز او سیریز کې چې کوم دی ټرینډ کلیر شوه نو ټرینډ سره چې کوم دی زموږ سره ډیټ د ټرینډ سره هم څه کېږي غیر فعالېږي ډے به تا ته څه کوي دا به درته چینج کوي نو ټرینډ کار چې کوم دی داسې ډېر نشته هغې نه بعد بیا مونږ لاړ شو فل او بیا سیریز کې خو بل کمانډس نشته که نه بس دا کمانډس وګي رو خو بس تا خوښه ده رو وایس یو شی شو کې نمبرز یا کالم وایس د هغې نه بعد بیا مونږ سره فل او فل کې چې کوم دی جسټیفای نو جسټیفای د ډیر سیلز لیکل چې کوم دی یو سیلز ته راوړي اوس فار ایگزامپل داسې یو سیلز مونږ کریټ کو او دیس کې مونږه کلیک ولګو کلیر شو یا دلته مونږه کلیک ولګو لیټ سپوز داسې یو فارمیټس مونږه کریټ کو کلیر شو او دې کې مونږ لیکو چې لیټ سپوز SCA او بیا سپیس او لاندې چې کوم دی راشي دلته څه ولګو KHAR خط صحیح شوه او بیا لاندې راشي دلته څه ولیکو BAJAUR باجوړ او بیا دا ټوټلی سلیکټ کوم چې دا یو سیل ته یو سی
کلیر شو د دریو سیل لیکل چې کوم دی څه ته ویسي یو سیل ته یوسي نو بیا به فیل او فیل کې چې کوم دی زموږ سره جسټیفای نو اس ای خار با جوړ چې کوم دی نو د دریو سیل لیکل به څه ته یوسي یو سیل ته یوسي ښه نیکسٹ نمبر چې کوم دی زموږ سره کلیر دی کلیر شو چې کلیر سره یو فارمیټس کریټ کو کلیر شو اوس دا فارمیټ شو نو ګوره کلیر نو چې کله به دې کلیک کو نو کلیر آل کلیر شو فارمیټس کانټینټس ټول به زموږ سره څه شي کلیر شي کنټرول زیډ واپس یې راوله بیا دلته کلیک ولګې کلیر فارمیټس کانټینټس به پاتې شي صرف لکه ستا فارمیټس نه یې خوښ نو هغه د دې په تھرو ته څه شي کولی لرې کولی شي بیا کنټرول زیډ او بیا واپس چې کوم دی کلیر کانټینټس لیکل دی نه دي خوښ کلیر شو صرف فارمیټس پاتې کول غواړي نو صرف فارمیټس به تا د څه شي دا به پاتې شي بیا کلیر کامنټس کلیر شو اوس کنټرول زیډ صحیح شو دلته مونږ کلیک کو کنټرول زیډ او بیا دلته مونږ دا سلیکټ کو او دلته راشو څه شي ته ریویو ته کلیر شو ریویو کې کامنټس دی ته ورکو چې زموږ سره he is a brave man یا he is a good boy he is a good boy let's suppose دا یو کمنټس چې کوم دی مونږ ورکو نو زه ګورم ګورې کمنټس کلیر شو کمنټس هم ورکړی که نه بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته بیکګراؤنډ کلرز لږ چینج کوو چې تاسو ته کمنټس ښکاره شي صحیح شوه اوس داسې کمنټس کلیر شو اوس ښکاره شو که نه سور غوندې ټاکې چې کوم دی نه کمنټس دې ته وایي نو اوس دا زی او بیا هوم او هوم کې چې کوم دی کلیر نو اوس کمنټس دی اپلای کړئ کلیر کمنټس نو د کلیر کمنټ سره کمنټس چې کوم دی څه کېږي دا به ختمیږي